السلام علیکم دوستانو شهر لایف سترګ بسرګ را لو تاریخ ته 18/2/2013 تم ڈیٹیکٹر پوریا خیال کا اور میں قبر پہ کیوں چت نہ کے او بازار سردار خیل او دے مقبرے تے کم زمین خراب ہو دا بس مجھے سب تے دیو اگے ہم مگاو کو چار اشا کو رہ بات تے دے اگے راو اس کو ٹیکٹر او دے ہورے کی دے مجھے دے کوٹلی خور دے سردار خیل او مقبرے نہ چے کم مجھے محلہ دا یا وہ مقبرہ دے طرف تھا نہ پاگے چکم دے دو ٹریکٹر دے دو آگا سے یوں نے چکم دی دو سٹ کہوں کبرون ہو زیادہ پارا چکم دے مقبرے آگا دے آر آو وزی دو دے آوار شو بدو ٹریکٹر من غالے بند بہن مریض دا چھ دے شروع دے بس کور کی اور بلا آگا چھ دے دغه تابعام راوړی دي نه دغه مقبره ده پورا زه درخلو چې کوم دې کبرونو تابع دي دوم دي او څه هغه دي او بل ځای چې کوم دې د اوبو ټولا ورګه کوي نه د موږ دې مقبره دې کبرونو لپاره مده ده راو بس نو دې څه درخلو او بس دا شر کار دے چھے کم دے کے دا اکثر دے ہم جو دا مقبر ہو کم دے کم لحت میں نے آگے کار دے کپا کار بھی چھے دا دا سی بھی نے دا کم بے کر آگا بھائی بیٹ جو اس پوری پاس بھی نہیں دگا بجے آواری بابا کول ولن تراسی و بس بعد اینکه جی بشه خیلی کنم مخده نمی تیزی بو دو جی دے عرب دا قبر دے آغا نسول اللہ دا دے اور رفیق قبر دے آغا اور دا سید اللہ دا جکم نی زمان ما زاو جائے شاہ جان دا والد مخنم هم شپی قبر دے جکم شپی دا اللہ دے باکر طول دے اختیاب باشکی ہو بل جکم دے دو ہم عزیز دے زیاء اللہ وال بشیر دے و دیدار دے
بس دا چې کوم انجینیر تاریخ واغه چې کوم ناصر خان او دا ټول قبرونه چې خورشید دي بس دا ټول چې کوم دي توجه تاسو وینئ دوام دی د کور د والد محترمه او دا ټول دا وو هر د کوم شپږ دی دا ټول دی ابي ګول دا د پوسو دا ټول واغ دی عمل کاری براته دی او بس ټول دی الله دې ټول باقي بس ژوند دی دوستانو چې دا وو کې اشاره بس دا کوم لري هغه ده دا دی ورته وریږي بس وینې درسه چې زموږ ځای چې تاسو موږ هغه ډېر کوه په کار ده دا کې جوړ کړونه هر وړ جوړ چې بیا به خاتم شي بس کوم لري هغه ده پروګرام ده تاسو ته ښکارا ده دا د سردار خلو د مقبره ده کوم دل تمړي شهيدي باشي صاحب ډاکټر کار راغوسته او موږ ولا راغلي وي بس نگراني کوي چې کوم ځای ده د بلدو سره په کډي ولا تاسو چې ګاندا هره وګه کوم کډي ته په کور دي چې کوم کل وړه جوړه وي خاتمه کی لکه کبینو ته یو اوارد راو ودي بس دا چې کوم تاسو نو ده ولا د پټولو راخم کی دلار ټول ته شو کور د یاد ویل کې دا هغه امر وو دي چې کوم دې هغه دې تبه هاي راو دي بس دا چې کوم ټریکټر بلډ بو وای دا دې نه بوتول د کی چې دا کوم دا سی وینه او بس دا تاسو ته مخامخ دې څه پټ بنانه دي او بس فخر کټک بس دا یې آل پیویر شو وی گویا در سے جسی حساب کتاب دینا بس دا چھو کن میں بارے وریا وریا دا گٹ اتنا دا گٹ اتنا اوچھتاوے پکنا دا کوڑ اتنا اوچھتاوا پکنا آگو تا ہے جو اوچھتاوے در سا بس دا چې کوم دا تاسو وینئ دا به دا ټول ځایونه راډکېږي چې کوم دی کې قبرونو ځایونه وي باور شي او بس دا چې کوم دا تابې راوړي دي چې کوم د موږ د مقبرې نه وي دواړو دا دلته راغلي دي او هتلام پرتی دي بسا
بعد چې کوم نه ده سردار خلو یو کبرونو چې کوم خبره وا د تدری او باشه لامو خوشاله بعد از تا نور سشتانه چې سوي یانه مینا مو موږ راګاو لامو دې مو سیمانو نه نصیب کاو بس الله دې دی او بخي چې کوم د پروت دی چې کوم ژوند دي خو ته صحت ورکې چې څوک بیماران ولا له غوړ خو ته ورکې او بازار سردار خلو کبونو کې چې کوم یوسف هغه کړو ټریکټر او دا هغه راوړې بس دا هغه مې او تاسو سره شته دا کلی ولا یو مين و ټولو کلواله ته په کوادي جداسه لوړې جوړې نو ټریکټر دراو غوړي خدای مکبرې زې په شټ کوي زې کې په شټ کوي چې په دې کې قبرونه مې په ترتیب او بجې چې ته خوشاله آباد اوسه او بس په لا قدر منشه نو سشتانه چې زه ته وایم نو پروګرامونه آباد راشي او بس پاکستان زنده بس پاک واش پاین نه باندې